ارکانو کې یو رکن دی. هغه ارکان چې په هغې باندې د اسلام بنیاد ولاړ دی، د هغه ارکانو نه یو رکن هغه زکات ورکول دي. زکات قرآن مجید ګڼ مقاماتو کې د هغې حکم کوي، د هغې د ادا کولو. احادیث مبارکو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر په تاکید سره د زکات ورکولو حکم کړی دی، او د مسلمانانو په د زکات په فرضیت باندې اجماع هم ده. د زکات فرضیت محترم او د هغې منکر کافر دی، او بغیر د څه قسمه عذر نه چې سړی ګناه ګڼي نه ورکوونکی دا فاسق فاجر دی، ګناهګار دی. رب ذوالجلال قرآن مجید کې په ګڼو مقاماتو کې د زکات حکم کړی دی، د زکات ذکر یې کړی دی، د زکات ترغیب یې ورکړی دی. په زکات نه ورکولو باندې محترمو هغه زورونه وعیدات راغلي دي. یو ځای قرآن مجید کې الله رب ذوالجلال ذکر کوي، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، هغه کسان چې ایمان یې راوړی د نیک اعمال یې کړي دي، واقاموا الصلاة منځ یې قایم کړی دی، او دریم نمبر وآتوا الزکاة زکات یې ورکړی دی، لهم اجرهم عند ربهم، د دیو دپاره اجر د دی په نزد د رب د دیو، لا خوف علیهم ولا هم یحزنون، نه به دیو باندې یری او نه به دیو غمجن یری. د مرګ په وخت کې د دیو سره به حالت دا وي چې نه به دنیا کې ورنه څه پاتې کېږي، هغې پسې غمجن وي، او نه به د راروان حالاتو نه چې څه مخې ته پېښېږي د هغې نه دی خوفزده او په یره کې وي. دویم ځای الله رب ذوالجلال ذکر کوي، واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة، تاسو منځ قایم کوي او زکات ادا کوي، ورکعوا مع الراکعین، او رکوع کوي د رکوع کوونکو سره، یعنی لمونځ د جمع سره ادا کوي. دریم ځای قرآن مجید حکم کوي، فاقیموا الصلاة وآتوا الزکاة واعتصموا بالله، تاسو منځ قایموئ، زکات ادا کوئ. او یو بل ځای ذکر کوي، واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون، تاسو منځ قایموئ، زکات ورکوئ، زکات ادا کوئ، او د الله د رسول اطاعت کوئ، شاید چې په تاسو به دې دپاره چې په تاسو باندې رحم وشي. دا مضمون محترمو قرآن مجید کې په ګڼو مقاماتو کې ذکر دی، او رسول الله صلی الله علیه وسلم هم د زکات ذکر ځای په ځای په حدیثو کې کړی، مختلفو وفودو ته، مختلفو علاقو والو ته. کله چې یو صحابي عامل لیږو، یو صحابي والی او گورنر لیږو، هغه ټول ارشادات د نبی علیه الصلاۃ والسلام چې د زکات په حوالې سره راجمع کې، نو ډېر په ګڼ تعداد کې هغه محترمو ذخیره حدیث کې موجود دي. یو ځای نبی علیه الصلاۃ والسلام وفرمیل، بنی الاسلام علی خمس، د اسلام بنیاد د په 5 سيزونو باندې دي. کوم چې بنیادونه ورته ویل کېږي چې د هغې نه بغیر یو عمارت نشي قایمېدی، هغه د اسلام بنیاد تعمیر آبادی په هغه 5 سيزونو باندې را. اول نمبر نبی علیہ السلام ور شهادت لا اله الا الله وان محمد رسول الله، الله د وحدانیت اقرار کول، الله ایک یو ګڼل، داغه سره داغه په ذات کې څوک نه شریک کول، داغه سره داغه په صفاتو کې څوک نه شریک کول. او دویم نمبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت گواهی ورکول، شهادت ورکول. او دویم نمبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر اقام الصلاۃ، منځ قایمول، دا دویم رکن دی د اسلام. او دریم نمبر ایتاء الزکات، زکات ورکول، زکات ادا کول، دا دریم رکن دی د اسلام په کوم باندې چې د اسلام بنیاد ولاړ دی. او څلورم نمبر حج البیت، د بیت الله شریف حج کول. او پنځم نمبر صوم رمضان، د رمضان روزي نیول. یعنی دا 5 سيزونه هغه دي چې په دې باندې د اسلام بنیاد ولاړ دی. څوک چې د دې نه یو سیس کنډم کوي، هغه وباسي، گویا دی د اسلام د بنیاد نړول غواړي، دی د اسلام بنیاد راغورځي ختمول غواړي د سره. او یو بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، الزکات قنطرة الاسلام، زکات در اسلام پل دی. څنګه چې په پل باندې یو سړی پوری وزیزان هغه طرف ته ورسي، دغسې د زکات په ذریعه سره انسان الله رب ذوالجلال ته ځان ورسي، الله ته ورسېدل کېږي په دې سره. او یو بل حدیث کې راځي، نبی علیہ الصلوۃ والسلام معاذ بن جبل رضی الله عنه یمن ته لیږو، دی والی جوړ کړو، گورنر جوړ کړو.
دته و فرمایل انک تأتی قوما معاصا ته چې په یمن کې تا ته به خلک راځي اهل کتاب تا ته به یو قوم راځي چې اهل کتاب ورته ویل کېږي یهود دي نصارا دي فدعوهم الى شهادة لا اله الا الله وان محمد رسول الله اولت اسلام طرف تروبل ورته وي چې د الله د وحدانیت او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د رسالت اقرار وکړي نو کدی قبول کړه فانهم اطاعوا لذلك کړه خبره ومنله دویم نمبر کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فعلمهم ان الله قد فرض عليهم 5 صلوات باليوم والليله به دیو ته وایا چې په تاسو باندې په شپه ورځ کې 5 منځونه فرض دي چې کله د دین اقرار وکړي نو بیا ورته وایا ان الله قد فرض عليهم صدقه چې په تاسو باندې الله رب الجلال زکات فرض کړی دی دریم نمبر کې هغه خلکو ته به ترغیب ورکړه ورته په تاسو باندې الله زکات فرض کړی تؤخذ من اغنیائهم فترد على فقرائهم تاسو رمالدارونو باغ غستې شي او تاسو فقیرانو ته ورکول شي یعنی یو سره چې ته مسلمانې د دې خبر ورته دا د خبرې به منې بیا به اسلام کې داخليږي کله دې امور او عقیده نه ساتلې به اسلام کې نشي داخلي او یو دریم ځای حضرت القمر رضی الله تعالی فرمایي وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام په خدمت کې څنګه حاضر شو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل ان تمام اسلامکم ان تؤدوا زکات اموالکم تاسو اسلام به الکاملېږي چې تاسو زکات ادا کړئ یعنی د اسلام کاملیت در زکات بدایګي سره ده تر څوم چې زکات نه ادا کړي په وخت پورې ستاسو اسلام نشي کامل ولی زکات د زکات رکن دی د اسلام نو تر څو پورې چې هغه رکن نه بیا منتشر هغه وخت پورې د کاملیت نشي راتلی دیو جن محترمو زکات د بنیادی ارکانو کې د قران مجید نه ثابت دي را حدیث نه ثابت دي دیو جن منکر ته کافر ویل کی او د زکات محترم ډیر فواید هم دي ګورئ یو خو د الله حکم دی مونږ ته څه فائدې را معلومي یو کنه را معلوم بس مونږ د پردا قبیله چې مونږ ته خالق او مالک د کائنات رب مونږ ته حکم کړی د زکات ادا کړئ دا دغه حکم دی کما ته به پیدا ښکاری کنه ښکاری زو په ژوند ته دغه حکمتونو رسول معلوم کی کله کله د شریعت احکامات دا ماوراء العقل وی خلاف عقل نه وي زموږ تاسو عقلونه کمزوري دي وړو کې دي نشي ورسېدای کله نو د زکات حکم کې ډېر ښکارا دغه حکمتونه مشتره لیکن عرض مې دا کوو چې کا مونږ تاسو ته صحیح حکمتونه پیدا بګي په نظر راځي او کنه راځي مونږ به دا کوو چې د الله حکم دی لیکن سره د دې ډېر فواید دي قرآن مجید ذکر کړی دي په حدیث مبارکو کې راغی ذکر شوی دی اول نمبر په دې زکات ادا کولو سره انسان یو فرضي حکم دی د الله غ پوره کوي لیکن په دې زکات ادا کولو سره اول فائدہ دی چې انسان د جنت مستحق ګرځي قرآن مجید کې الله ذکر کوي قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزکات فاعلون الله وی په دې آیاتونو کې و صفات د مؤمنانو ذکر کوي الله فرمایي چې دا صفات دي کامیاب دي دیکھیو صفات دار چې زکات ادا کوي او کله چې دا و صفات ذکر کی ادینه بس به الله فرمایي اولئک هم الوارثون دقه خلق دا وارثان دي الله د سوارثان دي الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون جنت الفردوس چې دا په ټولو جنتونو کې غوره جنت ده اعلی جنت ده بهترین جنت ده نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای تاسو د الله نه سوال کوئ جنت الفردوس وړي دي خلقو ته جنت الفردوس په میراث کې ملاويږي او هم فيها خالدون دي و باقي کې همیشه او دریم ځای یو اوږد حدیث قرآن مجید کې الله رب الجلال تذکرہ کوي فرمایي وقال الله اني معكم لئن اقمتم الصلاه واتيتم الزکاه هغه خلک چې هغه اني معكم پیغمبر ممتاز سره یو استعمال غيو په هر حالت کې استعمال ګرځیا کو او بیا لئن اقمتم الصلاه کدیو منځ قائم کو واتیتم زکات ورکو وامنتم برسول زمان پر رسولانو ایمان راوړو وعزرتموهم دا وی مدد وکړو واقرضتم الله قرضا حسنا الله ته بهترین قرض ورکړه لو کفرن عنکم سیئاتکم ولادخلنکم الله فرمای اول نمبر
د دې په بدل کې بس تاسو نه زه ګناهونه ورزم ختم به کوم ثواب وکړم. او دویم نمبر ولادخلنکم خامخا تاسو به هغه جنتونو ته داخل کوم چې هغې نه لاندې نهرونه بهیږي، تجري من تحت لاندې ورنه نهرونه بهیږي. زموږ مفسرینو آواز کوو لاندې ورنه نهرونه بهیږي. نو مخکې به خلکو تعبیر کوو یاره چې په څنګ د هغې کې په خوا د هغې کې به نهرونه بهیږي یا په منځ د هغې کې به نهرونه. خو اوس د اشکال له سره ختم شو. د بهر دنیا ته چې سړی لاړ شي نو هلته راوي مالداره خلک ښه وټلي اعلی وټلي ښځه ګوده دا د سمندر په منځ کې به اوبو کې هغوی جوړوي. دا د مالداره سړي علامت دي، دا د غوروالي علامت دي. موږ د دوبۍ کې یو چا بوتلو ول سمندر کې دننه یو پارک دی هغې ته ځو نو دننه موږ روډو پکې بیا دننه لاړو زګونه هغې کې وګرځېدو هوټلو پکې. دا اوس د دې علامت دی د سړي سره ډېره پیسره ده ډېر مالداره دی دلته ځای جوړ کړی دی. نو الله فرمایي په دغه نهرونو کې به په هغه اوبو سمندرونو کې به الله بهترین محلات دیو دپاره تیار کړي چې دوی به هغې کې همیشه اوسېږي. او نبي علیه صلات وسلام په ابو هریره رضی الله عنه راوي دی فرمایي یو عربي نبي علیه صلات وسلام ته راغی ویل الله پیغمبره دلني على عمل اذا عملته دخلت الجنه. ما ته یو داسې عمل وښیه د الله پیغمبره چې زه هغه عمل وکړم او د هغې په ذریعې سره ما الله زه جنت ته داخل شم د هغې په ذریعې سره. نو نبي علیه صلات وسلام ورته وفرمیل تعبد الله لا تشرک به شیء. ته د الله عبادت کوه د هغه سره څوک مه شریک کوه. هغه ایک یو ګڼه په ذات کې هم په صفاتو کې هم هغه یو وګڼه د هغه سره څوک مه شریک کوه. او دویم نمبر وتقیم الصلاة المکتوبه فرض مونځ کوه. او دریم نمبر د زکات المفروضه ته فرض زکات ادا کوه. تصوم رمضان او د رمضان روزي ادا کوه. داسې دی ورته د الله رسول زه خو په دې عمل کوم او کمې زیاتې به نه کوم. دا کس چې کله لاړو نبي علیه صلات وسلام د دې په باره کې وفرمیل من سره ان ينظر الى رجل من اهل الجنه فلينظر الى هذا. تاسو کې چې څوک دا غواړي جنتي چهره وګورم جنتي کس وګورم بیا دې ته دې وګوري دې عربي ته. ولې د زکات ادا کوي، د مونځ کوي، د حج ادا کوي، د رمضان مبارک روزي نیسي. یعنی څوک چې اسلام په دغه ارکانو باندې مداومت کوي، په دې باندې ژوند او زندگی تیروي، په دې باندې عمل کوي، دا ژوندي ساتي، دا سړی د جنت مستحق ګرځېږي. په دې سره دنیا کې د ده لپاره دغه زیر او خوشخبري ده. او یو بل حدیث کې راځي ابو هریره رضی الله عنه فرمایي ویل نبي علیه صلات وسلام سره موږ صحابه کرام ناست. نبی علیہ السلام وفرمایل اکفلوا لی بست اکفل لکم بالجنه. تاسو د شپږ خبرو ما ته کفالت ضمانت راکئ، د شپږ خبرو ما ته ګارنټي راکئ، زه به تاسو ته جنت ګارنټي درکړم چې دا جنت به الله تاسو ته درکړي، تاسو به جنت مستحق ګرځئ. نبی علیہ الصلوۃ والسلام وفرمایل هغه اووه څیزونه سري شپږ څیزونه الصلاۃ مونځ قایموئ، مونځ مه پرېږدئ. دویم نمبر والزکات زکات ادا کوئ، زکات مه پرېږدئ. او دریم یې وفرمایل والامانت امانت کې خیانت مه کوئ. او څلورم نمبر والفرج د شرمګاه حفاظت کوئ. او پنځم نمبر والبطن ګېډې حفاظت کوئ چې حرام ورته لاړ شي. او پنځم نمبر واللسان د ژبې حفاظت کوئ چې چاته ته نقصان ونه رسیږي. دا په غیبت کې، دا په دروغ کې، دا په نورو مردارو کې ککړه نشي. څوک چې د شپږ څیزونو ما ته ضمانت راکړي د الله پیغمبر فرمایي زه د جنت ضمانت ورکوم. وګویا زکات ورکولو سره الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جنت ضمانت ورکړی. او یو بل حدیث کې مرضی نبی علیہ السلام فرمان اقام الصلاة وآتى الزکاة وحج البیت وصام رمضان وخرج الضیف دخل الجنه. چا چې زکات ادا کړو د مېلمه مېلمستوب یې وکړو دا سړی به جنت ته داخل شي. به دې نو یو د هغې محترمو انسان د دې په ذریعې سره د جنت مستحق ګرځېږي. او دویم نمبر په دې زکات سره د انسان نفس پاکېږي، د زړه د رذایلو قبایحو نه پاکېږي او د مال صفایي ور سره راځي. د کم مال نه چې د زکات ادا کړي هغه مال هم ورسره صفا شي. قرآن مجید کې الله رب الجلال ذکر کوي خذ من اموالهم صدقه تطهرهم وتزكيهم بها. پیغمبر د دیونه زکات واخلا، صدقه ورنه واخلا. ولی په دې سره به د دیو صفایي راشي، پاکیزګي به ورته حاصل شي. نو دې آیات نه معلومیږي علما فرمایي چې زکات صرف ټیکس نه دی، خذ من اموالهم
په دې پسې وګوره صدقه طاهرهم وتزکیهم په دې سره به د دیو صفایي د زړونو راځي په دې سره به د مال صفایي راځي نو په زکات ورسولو سره انسان ته صفایي د زړه ملاویږي او یو صحابي نبی علیہ الصلوۃ والسلام تراغه ورته یا رسول الله انی ذو مال کثیر وذو آل ومال فاخبرني كيف اصنع وكيف انجو الله پیغمبر زما ډیر حلوا یا الله ډیر مال والے ما ته خبر راکا چې زه به څه کوم دا مال به څنګه خرچوم تفصیل راته وخایا نبی علیہ السلام ورته فرمایل تخرج الزکات من مالک فانها طهرة تطهر ترخب المال زکات ورکو زکه زکات پاکون کې سیز ده دا بتا پاک کی ستاره صفای ذریعہ وګرځي د هر قسم رضایلنا قبایحنا د دې ټول سيزونو به ستاره لپاره د صفای ذریعہ وګرځي او دریم نمبر علما فرمایي په دې زکات ورکولو سره د مال حفاظت کیږي او د مرزونو نه انسان ته شفا ملوي په دې سره زموږ مشرانو صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین او به بیماری به بلال اول به صدقه ورکړه د مسنون طریقه د علاج رسته ده اول الله ته رجوع ده صدقه ورکول دي منځ کول دي دعا کول دي کته ته به صحت ملاو نشو بیا د سبب په درجه کې هغه ته ډاکټر او حکیم ته ورسخ خپل علاج وک نبی له صلوات والسلام پر حسلوا اموالکم بالزکات تاسو خپل مالونه د زکات په ذریعہ سره پاک کوي خیره ورنه لري کوي مرداري ورنه لري وداو امراضکم بالصدقه تاسو د خپل مرزونو دوايي هغه په صدقې سره وکي او دریم نمبر کې وفن واستقبلوا امواج البلاء بالدعاء والتضرع تاسو د کوم مصیبتونو چپی چې تاسو باندې را روان دي تاسو راغي مقابله په عاجزۍ سره او په دعا سره وکي الله تعالی سونه اوچت کې دعا وکي الله په دربار کې عاجزي پېښ کوي کم د مصیبتونو چپی چې در باندې را روان دي دا وبندش او علما ذکر کوي یو نصرانی وو نبی صلی الله علیه وسلم په مجلس باندې تیرېدو نبی صلی الله علیه وسلم واعظ او نصیحت کوو صحابه کرام رضی الله عنهم اجمعین ته واعظ کوو دا حدیث واوریدو حسروا اموالکم بالزکات تاسو خپل مالونه د زکات په ذریعہ سره محفوظ کړئ دغه حفاظت وکړئ مضبوطه کړئ د نصرانی مواوریدل د چلاړو د بر خپل مال نه زکات ورکو ځکه دیو تم بدل الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دروغ نه وای دغه خبره 100% رښتونی دی ور خپل مال هر کال زکات ورکو پورا بیا یو کال خبر راغې ورته وای بلار د مصر نه کوم قافله روانه او باقي کې د معلومو ول ټول مال ټول مصیبت ورته ولګیدل چې مال لوټ شو د راغ ځنه په اسبان دی راوخته د رسول الله صلی الله علیه وسلم خواته مدینه منوره ته ورشو تورې راوغستله ما ستاسو خبره اوریدلې و چې زکات په ذریعہ سره مالونه محفوظ کړي ما ور کال زکات ورکو زما مال ولې لوټ شو نو دې چې روانو سلاله قطر لاله شاته نو بس یو کس आवाज کوي ودرېګا خطه ورته راوړو اگر دا مال سره چې څوک تله وغورته لیکلي دي ول استعمال محفوظ دی واقعي دا دا قافله روانه و او دا زما اوخه د ټولو نه مخکیوا خو یو ځکه د خپل یو سيزول خپل زخمی شولا دغه وجنه اوخه په ځای کې نه استله قافله مخکی لاړه ټوله قافله لوټ شولا لیکن ستاغه مال چې په کومه اوخه باندې وغه محفوظ پاتې شولا ته مطمئن اوسېږي مال به څو وخت را ورسیږي د من نه شو سید رسول الله صلی الله علیه وسلم دربار تراغه او چې را ورسره ویل یا محمد علیک الصلوۃ والسلام ارز علی الاسلام محمد پتا باندې درود او سلام صلی الله علیه وسلم ما ته اسلام پېښ کې اسلام پېښ کو بغزه باندې مسلمان شو یقین مو کډیر خلک راشي ما ته وی زمون پلانکې باندې قرضه ده نه راکې زورتم زکات ادا کړه الله تعالی به درته درکې ملاو وشي ما یو چاته ویلو ته جیل کې دغه ضمانت یې کړو سو کله مخ کې واقعیا ده بیا دا کس یو د خو شهید شو او عدالت کس غوښتو ده کس پېښ کې هغه نشته لري شپږ لک روپۍ د جرم جمع کو کسانو ما ته کار لګوز اسلام آباد ایرپورټ کې کوټه تروانو بیا ما یو چاته ویل مورته پیسې ورته ورکو اوس مجبوری ده بیا کال تیر شو حکومت چې ستانه عدالت یو څه واخلي واپس دا غي غسل خو به ناممکناتو نسوي ما بدل کال باندې کال پور کېدو دا به سو ما زکات ورکو
بل کال راغی بل کال بیا ما زکات ورکړو زما دا پوره یقین و چې انشاءالله د زکات په ذریعه سره ماته الله د خپل قرضه راکوي کوم چې ما نه حکومت پیسې اخیستې خپلې پیسې به راکړي یقین و که بل کال زما یو ملګری اوس وفات شوی الله تعالی دې کامل مغفرت نصیب زه شانګله کې وم جلسو ته تلم د جلسو ورځې وي اما ته کال وکړو دې کیس اچولی و های کورټ کې ډېر دقې څه وځای که درته اوس جوړ وکړم شاید ګنټه پې ولګي بهرحال هغه ماته وي ویل زمري د خولې نه هغه ډوڼۍ مو واپس راویستله 6 لک روپۍ به مونږ ته میلاو شوې نو د زکات په ذریعه سره زمونږ مالونه ولې نه محفوظېږي مونږ محترمو چل ورکوو د زکات سره مونږ سره که د 1 کروڑ دوکان وي که نه مونږ کوشش کوو چې دا د 1 کروڑ دوکان مونږ په 30 لاک کې حساب ګورو هغې پیسې ورکړو اول خو ورکوو نه زکات که زکات کوو بیا چل ورکوو د دې وجې نه هغه د زکات چې کم فایدې وي هغه مونږ تاسو ته نه حاصلېږي دویم نمبر مونږ دا کوو چې هیلې بهانې کوو قسمه قسمه هیلې به د معاشر کې هر سړی باغې باندې پوهې دی دریم نمبر دا وي مونږ که زکات ورکوو هم څه کوو مونږ تاسو هغه زکات هر سړی هغه چا ته ورکوي چې هر سبا ته به د باندې زما احسان وي او بیا خپل یو مزدور ته ورکوي خپل یو ماتح ته ورکوي گویا دا مقتدیان خپل امام ته په دې نیت باندې ورکوي چې په امام باندې زمونږ احسان وي بس بیا خیر دی که مونږ ورته تنخواه کمه ورکوو څه مسله نه ده یو مالک دی هغه سره ماتحت خلک ورسره دي هغې ته ورکوي او په ظاهره خو ورته په تنخواه کې نه حسابوي خو ګویا هغه یو قسم په تنخواه کې حسابوي یو کور ته یو نوکر راځي هغه ته په دې نیت باندې ورکوي چې یاره دی خو به زما کال کې ټول کال زما کور کې خدمت کوي هم په دې نیت به راځي خیر دی کال کې زکات خو به راته میلاو نو زمونږ زکاتونه قسمه قسمه طریقې دې وجې نه مونږ تاسو ته فواید نه حاصلوو مونږ چل ول کوو مونږ هیلې کوو د هغه هیلو د وجې نه محترم مونږ ته فواید نه نصیبېږي بهرحال مانس کوو د زکات په ذریعې سره مال محفوظېږي جابر رضی الله تعالی فرمایي والنبي علیه الصلاة والسلام ته یو کس راغی ورته ویل الله رسول یا رسول الله ارأیت ان ادى الرجل زکات مالی ما ته خبر راکړه چې یو سړی د خپل مال زکات ادا کړي نو بیا به څه کېږي وی پر من ادى زکات مالی فقد ذهب عنه شره څوک چې خپل مال زکات ادا کړي د هغه مال نه هغه شر لاړو افترونه محفوظ شو شرور مصیبتونه مرداري دا ختم شو هغه نو دا د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې په دې سره او څلورم نمبر محترمو په د زکات ورکولو سره په د مال کې زیادت راځي برکت پکې راځي برکت د شریعت اوس د مال کې جوړ کې وزل ما کړی و لک سیز وای ډېر سره بار به کفایت شي ستاسو سره د کرونو نه ورسري دغه سي بیماری دغه سي ضرورتونو به در باندې الله مسلط کی چې هغه مال هغه هم ختم شي به نور قرضونه اخلي دا غیره بارا لیکن برکت دا وستا سره مال لګوي مشکلات و مصیبتونو نه به بیمارونو به تانه تحصیل نه عدالت نه دین به الله وساتي بلک سیس به ډېر کاروش نو د دې په ذریعه سره په مال کې برکت راځي قرآن مجید کې الله ذکر کوي وما آتیتم من زکات تريدون وجه الله فاولئک هم کم خلق چې زکات ورکوي مقصد د الله رضا وي بل څه مقصد نه وي دا کسان خپل مالونه دوه چنکۍ زیاتې ډبلې او دویم ځل الله فرمایي يمحق الله الربا ويربي الصدقات دا زکات چې په دې سره مال زیاتېږي دوه چنکېږي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای ما من یوم یصبح العباد فيه الا وملکان ينزل فيقول یو مومن سبا کینا مگر په دې حال کې چې دوه فرشتي را اسمان نه نازلېږي هغه دعا کوي اللهم اعط منفقا یا الله مال خرج کوونکې ته په نیکو کارونو نیکو ځایونو کې مال خرج کوونکې زکات ورکړي الله د هغوی په مال کې زیادت وکړه او څوک چې نه کوي ويقول الاخر دویمه فرش اللهم اعط ممسكا یا الله څوک چې مال نه خرج کوي بخل کوي زکات نه ورکوي یا الله مال تباہ او برباد کړه دا پرشتي هر ورځ د زکات ورکوونکو لپاره دعا وي او د نه ورکوونکو لپاره خیری دي نو خو معصوم مخلوق دی د الله په حکم باندې راځي ته سوچ وکړه هغه مال به څنګه تباهي نه بچي چې پرشتي ورته خیری کوي او پنځم نمبر محترم په زکات ورکولو سره انسان د الله د رحمت مستحق ګرځي قرآن مجید کې د مضمون الله ذکر کوي ورحمتي وسعت كل شيء فساكتبها للذين يتقون ويؤتون الزکات زما رحمت هر سیز کړه دې زرد چې دا بزره هغه کسانو د پاره ولی کما چاوي ته الله نه یریږي تقوا اختیاري او زکات ورک گویا په زکات ورکولو سره د الله خاص الخاص رحمت دې بنده تحصیل او شپږم نمبر
د زکات په ورکولو سره د مال په خرج په نیکو ځایونو کې د خرج کولو سره د انسان د بخل له مرض نه محفوظي. مال چې کله انسان سره شي بخل ورسره شي او دغه بخل انسان تباہ کوي، بربادي هلاکوي. لیکن کله چې د زکات ورکوي، صدقات ورکوي، د دې په ذریعه سره د بخل له مرض نه انسان محفوظ شي. ومن یوق شح نفسه فاولئک هم څوک چې د بخل نه محفوظ شو دغه کسان کامیاب دي. او نبی علیہ السلام باندې ثلاث المهلکات درې سيزونه هلاکون کې چې دا انسان تباہ کوي، هلاکه بربادي انسان په هلاکت کې ورځي. یو باقي کې نبی رسول الله بخل دی. دا بخل نو د زکات په ذریعه سره انسان د دې محفوظ. یوم نمبر په زکات ورکولو سره انسان کامل مؤمن ګرځي. قرآن ذکر کوي والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض یأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر ویقیمون الصلاة ویؤتون الزکات. کامل مؤمنان سړي او ښځې کمی دي، دا غوی څو صفات الله ذکر کړي. یو صفت دا ده چې غوی به زکات ورکوي. نو چې زکات ورکوي په دې سره د کامل مؤمن ګرځي. او اتم نمبر زکات ورکوونکي دا په هدایت او په کامیابی باندې. قرآن مجید کې الله دا مضمون ذکر کوي، یعنی څوک چې زکات ورکوي دا دنیا کې د خبرې علامت ده چې دا سړی مکمل په هدایت باندې دا سړی کامیاب دی. الف لام میم تلک آیات الكتاب الحکیم هدى ورحمة للمحسنین الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزکاة وبالآخرة هم یوقنون. قرآن مجید کې الله د دغه خلکو صفات ذکر کوي چې دا په هدایت باندې دي، دا کامیاب خلک دا څوک دي. یو صفت دا د زکات ورکوي. او محترمو د زکات ورکوونکي په باره کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، نبی صلی الله علیه وسلم ته یو کس راغی او ورته ویل انی شهدت ان لا اله الا الله، ما د دې خبرې ګواهي ورکړه چې الله یو دی او ته د الله رسول صلی الله علیه وسلم. ما منځونه مدا کړي دي، روزي مې نیولې، وته د زکات مې ادا کړې ده. د الله پیغمبره نبی صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي من مات علی هذا کان من الصدیقین والشهداء. څوک چې په دې باندې مړ شو دا سړی د صدیقینو او د شهداو نه دی، د قیامت په ورځ به حشر راوړي سره کی. بهرحال محترمو زکات ورکول دا یو فرضي حکم دی. نه ورکول څه سزاګانې دي. بل جمعه کې بس دغه ذکر کوم آداب یې څه دي، بل جمعه کې به ذکر خو نن دغه محترم د زکات مصرف کوم دی چېرته به خرج کړي، څوک به خرج کړي، دا زکات په چا باندې واجب دی. بل جمعه کې ذکر کوم انشاءالله. لیکن محترمو د زکات مصارف قرآن مجید سورہ توبہ آیت نمبر 60 کې الله ذکر کړی دي انما الصدقات للفقراء، وګ تفصیل له. لیکن محترمو د ټولو نه بهترین مصرف چې ستا رشتہ دار وي فقرا وي دې ته ورکړي. دا خلک یو خو صله رحمي هم شوله او دویم نمبر زکات ورکول هم شو، نو سړي ته 2000 روپۍ سره میلاو شي. لیکن علما په دې کې لیکلي دي چې اهل علم ته مدرسو ته دیندار دغه خلکو د زکات ورکول دا د دینه زیات په ډول باندې اجر دي. ځکه هغه یو وجه خدا له چې د علم سره د علم د رسول الله صلی الله علیه وسلم میراث دی. دا علما د انبیاء کرامو د طالبان د انبیاء کرامو وارثان دي. وې تا د الله د پیغمبر د میراث سره دغه د وارثانو سره محبت وکړو دلته ډبل اجر په دې سره راغی. او دویم نمبر په دې سره ګورته کې چا ته پیسې ورکړي، زکات دی ورکو، صدقه دی ورکړه، هغه په خوراک سيزونه زیات نه زیات واغستل خو خور ختم شو. لیکن مدرسو اهل علم ته چې تا ورکو دا د علم دوستي وکړل تا په دې سره به کتاب اخلي، په دې سره به په مدرسې کې یې نه کار به دغه سی وکي چې تر قیامت پورې به د ثوابونو حضور به تاسو شروع وي. او دریم نمبر بیا خاص کر په نن دنیا کې چې ټول دنیا کفر ورسره زموږ استاد مسلمان ملکونه چې دینی مدرسو ته وي په دغه سپک نظر باندې ګوري چې دا زموږ استاد سره د معاشري افراد نه حسابوي. سره نن دنیا د حکومتونو خپل دروازې پسې بندي کړې دي او په دې وخت کې زموږ تاسو بیا ځکه ذمہ داری جوړیږي چې موږ له دې سره تعاون وکړو. او څلورم نمبر فتاوی هندیه لیکلي التصدق على الفقير العالم افضل من التصدق على الجاهل. یو جاهل بریښ فقیر ته تر زکات مال ورکو، صدقې د دین غوړه دار چې یو عالم ته یو طالب فقیر ته غریب ته مال ورکو، نو دا د ټولو نه بهترینه صدقه بیا جوړیږي. او محترمو بل غټه وجه دار چې د انبیاء کرام علیهم السلام وارثان دي راغي میراث حاصل دي. د دې وخت کې دې زګونو چې خپل مال صدقات زکات لګول دا بیا ډبل اجر لري. امام ابن جرير طبري رحمه الله وړي لوی مفسر تر شوی دی، هغه خپل قصه لیکي ول مونږ یو کلی کې وو هله ما سلو دلته یو
ول خرچه را سره ختم شوله مدرسو دا ترتیب او سیستم خو بنو چرته یو عالم پس به طلبه لاړ سبقونه به ورنوي ول موږ سره خرچه ختم شو روانو ول په دا کلی کې په دا دروازه کې یو هندو دکاندارو مونږ ته ورچره د ځای مونږ ته خرچه را سره ختم شوې د کلی د زو هندونه يهودي دکاندارو ول هغه ماته چې تاسو واپس یې زبر خرچه ماته تاسو دې سره څه کوي زه يهودي ما کار شي مو بس تاسو ته پیسې در کوم تاسو خپل وخت تیروي ول مونږه مجبور کړو مونږ ته ول تاسو د مذهب په کتاب په قران دي تاسو قسم شلانه شو واپس ول مونږ را واپس شو ول جمعه کې مشوره وکړه ټیک در دي کاکانو په پیسې خلو خپل وخت په تیرو دلته بیرزن سره جمع کو چې 100 پیسې جمع شولې مونږ کلی تلاړو واپس به ورته راوړي ول کله چې مونږ واپس لو ول هغه يهودي ته مونږ 100 پیسې جمع شوې دي چې مونږ درته راولي ول هغه ته قسم را کو جنا ول بیا مونږ لاړو ول دیارلس کاله پس ابن جرير طبري رحمه الله فرمایي زو زما ملګری مونږ حج دراغلی ول حج دوران کې دقه يهودي دکاندار التزوینه په حرم شریف کې ول ورسره ملاو شو تاغه پلان کې کاکای جهاز هغه دکاندار یم يهودي څنګه مسلمان شوی ول تاسو چې ګل لاړې ما تاسو سره تعاون کو ملګرتیا مې کول پیسې مې درکول تاسو چې لاړې ول په دغه شپه خوب ګورم زما کور هغه درناګانو نډک دی رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوب کې را ترازی دغه په شکل صورت کې و شیطان نشي راتللی من رأى في المنام فقد رأى الحق یا بل حدیث کې فإن شیطان لا يتمثل بي چا چې زه په خوب کې وکړم فرشتہ زه وکړم زما په شکل کې شیطان نشي راتللی ول بیا ماته نبی صلی الله علیه وسلم چې مبارک دي شه ستاسو ایمان او د هدایت په سره شوی دا ول سار د جباز مخ پر خزي ته ویلا خزي ول مام به کا خوب کتل ول مونږ په کورینه کې ولس کسانو ولس واړه کسانو په شپه باندې خوب کتلو سحر ته مونږ د خوشخبری وګړو مونږ اسلام راوړو نن الله توفیق را کړ دې مونږ حج تراغلی به ورته طالب وي ته خو يهودي وې کنه به په مونږ د پیسې څنګه لګولې زمونږ استادو کو د دین اختلاف هغه ته ټیک د يهودي ما لیکن کم از کم د آسمانی دین پیروکار مې ځانته ویلا ما کتل په دنیا کې د تورات انجیل زبور د یو کتاب مدرسه نه و دا د ټولو دینونو مسله ده چې په ټولو کې بهترین مصرف د صدقاتو د هغه دی چې هغه د آسمانی دین پاغي کې تعلیم کیږي هغه زده کیږي بکې نو په دې وخت کې آسمانی دین قرآن دی دا غي مدرسې صرف د دې مدرسې موجود دي ما درته په دې خاطر تاسو ته پیسې درکړې په حق وجه الله مونږ ته ایمان را نصیب کو نو بهر المحترم مارس کو او یو عالم خو لیکي وې صدقه په سلور قسم یو قسم صدقه غلا چې ته ورکی نو یو بدر ته بلس باندې بدل ملاويږي دوی ماغره چې یو بدر ته پاویا باندې ملاويږي درې ماغره چې یو بدر ته وسو ملاويږي والله او سلورم قسم صدقه چې یو بدر ته وزر بدل ملاويږي دی وای دا کوم دی غالم وای نو اول نمبر ذکر کوي وای کې عام فقیر ته پیسې ورکې صدقه ورکې یو پلس باندې را دویم نمبر کې یو رشتہ دار فقیر ته ورکې یو پاویا باندې بدل ته ملاويږي او دریم نمبر کې خپل رور فقیر ته ورکې نو یو بدل ته وسو ملاويږي او کچرتا د نیک تا عالم طالب دي دغه خلق دیو ته صدقه ورکې نو دا علم سره د رسول الله سره محبت دی په دغه سره په صدقه دی یعنی طالب العلم ته ورکول په دې سره وزر بتا ته بدل ملاويږي مبارک محترم عرض می کو دغه میاشتو کې زمون خلق په ټول کال کې حساب کوي به رمضان ته شکر سي مبارک محترم مزید تفصيلات به زبر جمعه کوم او دغه مرو ان شاء الله چې خپل زکاتونو کې خپل صدقو کې دینی مدرسې ضرور یاد کړئ دینی مدرسې په دې وخت کې زموږ استاد دین او د تهذیب حفاظت کوي د حکومتونو په خپل دروازې باندې کړي دي بلکې الټا په هغه ځګونو باندې یقین وکړل د جراشي کله معلومات کې پاره مې ډکې کنه مدرسونه ټول زیات زور په دې تاسو ته پیسې د کوم طرف نه راځي تعاون څوک کوي در سره یعنی هغه خلک دی معلومه چې د مدرسو سره څوک تعاون کوي چې دام په دباو کې د ولې مدرسې لور کې ته ولې مولاته دیو خیال لري چې مدرسو باندې به مونږ بندي کړو مدرسې به بندش دا خدا عبد الله ابن ابي بن سلول چوچو هغه ویل ان رجعنا الى المدينه ليخرجن العز منها العزل دیو ته مونږ روټي ورکو مونږ ځای ورکړل مونږ چلاړ شو مونږ عزتمن خلک بنوز بالله د ذلیل او باسو دغه خیال د دیو د چې مونږ عزتمن خلک د ذلیل او تنوز بالله روټي ورکو دا په بند شي بس دا به ختم شي نو بهر المحترم مونږ د علم
سره د دین سره د خپل تهذیب سره موږ تاسو دوستي وکړو محبت وساتو خپل مدرسې په هغې کې یاد کړو خصوصا زموږ دغه مدرسه زموږ خو غټ طالبان جوړې شوي دي سبقونه ختم شوي دي انشاءالله روزې نه مخکې بیا زموږ طلبا راځي سبقونه وشلوي دي علما وي په هغې کې زموږ مدرسه ټولې مدرسې په خپل لغه تعاون کې امداد کې خصوصیت سره یاد وساتئ الله رب الجلال دې موږ ته عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا الحمدلله